پاکستاني وکي افغان ځواکونو ته د امنیت د لیک د بهیر مشر ډاکټر اشرف غنی احمدزی ویل چې راتلونکي درې کلونه به د پنځو نسلونو راتلونکی وټاکي. نوموړي دغه څرګندونې جلال آباد ته د سفر پر مهال د ننګرهار له مدني ټولنو او ژورنالیستانو سره په یوه ناسته کې وکړې. احمدزی زیاته کړه چې د ننګرهار ته له بهرنیانو څخه افغان ځواکونو ته د امنیتي چارو د لیک د بهیر د چمتووالي په موخه راغلی دی. نوموړي وویل چې 2014 زیږدیز کال به د ملي بقا کال وي. د هغه په وینا راتلونکي درې کلونه چې د لیک بهیر پکې پلی کېږي په هیواد کې د پنځو نسلونو راتلونکي وټاکي. د زیاته کړه په دې کلونو کې به افغان ملي ځواکونه په وسلو مجهز په خپلو پښو ودرېږي او د ملي ګټو لپاره به ډېر کارونه ترسره شي. ډاکټر اشرف غنی احمدزی وویل چې په هیواد کې ستره ستونزه بیکاري ده. تیر لس کلونه د نړیوالو په خیراتونو تیر شول او دې ته هېڅکله د اقتصادي پرمختګ نوم نشي ورکول کېدی. نوموړي ډاډ څرګند کړ چې که په ننګرهار کې د کرنې په برخه کې ښه کار وشي نو کولی شي چې ټول هیواد ته ډوډۍ ورکړي. د مدني ټولنو په استازیتوب نجیب الله صاحبزاده او ډاکټر خوشحال سل همدارس د ژورنالیستانو په استازیتوب عبدالمجید هاشمی ډاکټر اشرف غنی احمدزی ته په دې سیمه کې د انسان تختونې زورواکو زمکو غصب غیر مسؤولو وسلوالو ګرځیدل اداري فساد ننګرهار کانال او رسنیو پر وړاندې د پروتو ستونزو او ننګونو راپورونه وړاندې کړل. ډاکټر اشرف غنی احمدزی ژمنه وکړه چې ولسمشر ته به دغه ستونزې ورسوي. د یادونې وړ ده چې د سلواغې په شپږمه به د ننګرهار د څلورو ولسوالیو او جلال آباد ښار امنیتي واک افغان ځواکونو ته ولېږدول شي.